الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه 43 نوالي وما ارسلنا نولي منگا من قبل کا مخزدانا الا رجالا مگر انسانا نارینا یا نارینا انسانا مددی وجہ مخولے کہ چونکہ انسانا تے لے گل دا غید پار رول مادن پکارو دا دی وجہ اللہ تعالی انسانان پیغمبران راو لے گل او دوے مدا چی دا اگوی اوپن ایکسس پکارو نو اوپن ایکسس دا دا خودو نی دا چاوی دا ناری نو گندی وجہ ناری نو لے گل نوحی لے منگا بوہی کول دویتا فاسألو آل الذکر تاسو پختنو کئی آل الذکر دانشور خلقنا ان کنتم لا تعلمون کتاسو پلن پوئے گئی نا غیب ہم تاسو ہوئے چھے آو دا ہسٹری دا بس دا تاریخ دے چھے آو ناری نا انسانا اللہ تعالیٰ پیغمبران لے گلی دی لیکن محمد رسول اللہ بان اعتراض کئی دا بی بنیاد دے ادائیوں پا دی پوری چھے بی بنیاد دے وجہ جا سرے دشمنی مخصبہ کے اعتراض با دیکھے تاسو ملتی فقوے لگا نا چه خاوند خاوند خوده توی خوده نبارد خوده دینا زبان دراز آوا سنگوا جباورا نا آغی بنابرای تنگو نا خاوند برتای گورا چرتا لینا میں بددعاوزی بیڑا با دیگر کشی زبور مستجاب الدعوات صحیح وی دی مانا دا چه تو دعوا که تو ولی اللہ دا خدای دوست دی وی آول دی که استشکش دا وی ما بانی بددعا مکا وی دا خدای دوستان پا حوالو زی سکی پا حوالو زی صحیح نو دے مسجد تر آگئے منزو کوئی اللہ کا پدے میں جون برابری گی نو خدای لگ توفیق را کہ چھے لوگوں نے پا حوالو زم خو گورے کہ دے سر میں لگ جون خشم نو اللہ تعالیٰ از رکی واچ اولئے دا سے گدرے گا او لا سو صحیح نو لا سنو بلے وزر و کار سے انہوں کیا نو دے والو تر مسجد نا چھے مسجد نو والو تر ستاد علاقے جیسا ہوئے تشکم کم دائے ہو سے کنوگا پارک نو کنوگا پارک طرف تا خپر ہائی آلٹیٹیوڈ مانے والو تر اب خپل کوئی گزرے شکرے ولا گولے او وے کسے چھ خضر آتا گوری خب دمر ہائی تو شناختے نکی دا شناختے نکی دا نو بیا واپس مسجد تر آگئے مسجد کی کوس چھو چھو اس مسجد نبیا لارو صحیح نبیا اور سر خضر مندر آدھو نبیا خبر ریفیٹ کر آگئے ورتے وے دخدائی دوستان چی پا ہوا الوزی وے نن یا اور آگر زمون دے کور بانے شکرے ہوا لے صحیح نو صحیح تو پتا ہو چی دیکھو پتا وقت جماعت تتلو صحیح مسجد تتلو نو دو ورته وی چې زمونږ د کور ته راغی نو داسې حرکت یې وکړ وی او وی بیا یې داسې حرکت وکړ وی او وی خطا جوړې کتلی و ورته وی نه ښځې دا زه ومه درته وایم چې زه خدای دوست یم دا زه ومه چې الوتم هغه سر خا دا ته وی ځکه د کونه ځکه یې چا سره د یو ځل نفرت پیدا شو نو دا هغه به تا ته هر څه کاږه واګه ښکاري صحیح او چا سره محبت پیدا شو نو دا وخت کله خپل ورته هم داسې کاري کړو چې نه کیږي به سره خپل نشته نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام سره دغه دشمنی و نو په هر خبره اعتراض کو بل بینات بواذ احکام سرا و زبر کتاب سرا وان بلنا نازل کرے مونگا الے کا تا تا الذکر ذکر نزال توڑی کا لفظ ذکر دے قرآن کریم کے سو معانی دی نمبر اول ریمائنڈر یاد دہانی نمبر دویم پند و نصیحت نمبر دریم یاد اونا یعنی حفظ میمورائزیشن نمبر سلورم وحی او وحی باید دو قسمه ده یو هغې ته وایي وحی جلی قرآن کریم دې ته وحی جلی وایي بل ته وایي وحی خفی احادیث د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دواړه وحی دي خو یو ته جلی وحی وایي بل ته خفی وحی وایي جلی معنا برایټ وحی څه ښکارا او خفی معنا هیډن وحی نو دلتا پا مانا دو وحی خفیر آگلے دے وعنزلنا نازل کرے منگتا تا الذکرہ وحی خفی صدق پارا
لتو بین دلنا سے دے دا پارے تا بیان کے خلقو تا ما نزل ایلے ما شیچ نازل شیر دویتا یعنی قرآن اللہ تعالیٰ فرمائی چی دا قرآن بیان موقوف دے پا دے چی تی دا وحی پا اساس بانے تشریحاتو کی او دا تشریح والا وحی دا منگا تا تنازل کرے دا اس پیغمبر علیہ السلام چی خپل قول و عمل سرا دا قرآن کم تفسیر و تشریح کولا دا هم وحی وا دا تشریح دا وحی وا او تایید سورہ نجم کی ملتے پیدا مکت او بشتا ہو پارا کتا پینزس و ویش سفر والنجم اذا هوا قسم دے النجم پستور باندے اذا هوا چکل دے غائب شی قسم دی پستور باندے چکل دے غائب شی ما ظل صاحبکم نخطا شویر دا ملگر استاسو ظل مانا آغا خطا چسلے پنا پو ہے پہ آغا خطا اور پسی لفظ دے وما غوا آغا خطا چسلے دانشتا کئی نداز ترجمہ ہو کئی چی ما ظل صاحبکم نخطا شوی دے نا دانشتا دا ملگر استاسو ندے خطا شوی نا دانشتا پنا پوہی کی وما غوا او نخطا شوی دے قصدن یعنی نئے پنا پو حیبان خطا کرے دا نئے قصدن خطا کرے دا نوچے کم لفظ وئی کم حرکت کئی کم عمل کئی دا دو وحی پاساس کئی جس دو پاساس کئی دو وحی پاساس کئی وما ینتقو دے خبرن کئی عن الہوا بخواہش پاساس دے خبرن کئی دو خپل خواہش پاساس ان هو ندا دا خبر او دا عمل دد الا وحی مگر وحدا یوحا چ وحی کول شدتا اللہ تعالی وی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چ کوم خبر کئی یا کوم عمل کئی مدار سے پاس اس کئی دو وحی پاس اس کئی دے دے خواہش پہ بنیاد بارے کار میں کئی ایون دو دو دنم کول تو خواہش نہ کول پسے کول دو وحی پاس اس کول پسے کول دو وحی پاس آسے کول واپس پر سبق تھا وانزلنا الیک الذکر نازل کرے منگا تا الذکر وحی ذکر یعنی حدیث لتبین للناس دے دپارا چت بیان کے واضح کے خلق تا ما نزل الیہم آغا کتاب چ نازل شویر دویتا یعنی قرآن تو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تو قرآن کریم لنبنے مفسر دے او تائید دغل تولی کا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نا کس پلو شاگردانو تپوسو کتابعینو کیف کان خلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام روز مر رجوند دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام رویہ از رویہ وائی دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام رویہ پر روز مر رجوان کے سنگوا حضرت عائشی وقت دیر مختصر خود دیر جامع جواب ورکو وکان خلقه القرآن بس دا پیغمبر رویہ چھ قرآن سوئی دا غوا چھ قرآن سوئی دا غوا زمون شیخ سے فرمائل چھ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دا قرآن عملی تفسیرو سوشیو دا قرآن یو خدا تفسیر دے مونگے کو پسدا یو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام با عمل سرا خود دے ناغا دا قرآن عملی تفسیرو وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ عَدِدْ پَارَ چِدَا خَلَقْ فِكُرُ كِي پا دو خبرو کی نغل تولی کا یو پا دے خبر ہے کہ چِدَا انسانانو ہدایت دا پارا لازمی دا چی پیغمبر دے ہم انسان بھی انسانو ہدایت دا پارا لازمی دا چی پیغمبر دے ہم انسان بھی او دیم خبر دا چی دا شریعت بنیادی ما آخذ یا بنیادی اصول دو دی یو قرآن او بالسنت یو قرآن او بالسنت
افا امن الذين مكروا السيئات افا امن الذين آیا بے خوف شوی دیا کسان مکروا السيئات چی تدبیرو نے کڑی دی ناکارا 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 تدبیرو نے کڑی دی نو سیئات پا مانا دا ناکارا تدبیرو نو دا مکر مانا پلاٹنگ ناکارا پلاٹنگ کولی ناکارا تدبیر کولی اللہ تعالیٰ فرمائی یا کم کافران چھے دے پیغمبر علیہ السلام او دے اسلام خلاف ناکارا او گندہ تدبیرو نے کئی ناکارا او گندہ پلیننگ جوڑائی دے خدای دے عذاب نے بے خوف شیوی ذکر چھے سڑے دے خدای دے عذاب یریگی نو بیا سڑے ناکارا تدبیر نے کئی صحیح یو مانا قیدہ دا چھے سیئات پا مانا دے ناکارا تدبیرو نے اللہ تعالیٰ فرمائی کہ سوک ناکارا تدبیرو نے کئی اغید دین بے خوف شوی دی ان یقصف اللہ بہم الارضا چھے اللہ تعالیٰ بے زمکہ کی ڈوب کی اللہ تعالیٰ بے سکی پمزکہ کی بے ڈوب کی گویٹے مالا کی عذاب را گئے تصور گویٹے مالا کی دا سے عذاب را گئے دو کلی اغا بالکل پزما کی را رہے سرد سرد خلقو ادوارو کلو کی سوار دا سوا خلقو سے جن تو کس پر بیٹ مشن تو اللہ رضم او لارد دول از دل آن دی اللہ دی معافی کی صحیح اور پسی زردر را لے چلے گی نورم پکتا بلسی ذکر ویڑا قول کرنے نورم پکتا اول تا پاکستان کی اول زردر را لے خلق تباک اور پسی افت سے ہوش اس پر پسی باران دل از زبردست جلائے تا جلائے وائی اور پسی جلائے دا ادا سے تیز ہوا دا الیکاپٹر نہیں چیئے لاتے خدا ہے جب امتحان حالانکہ دغه دومره ښه خلک ته ساده خلک دی ساده مسلمانان خلک دی اته ورغلی نو دا ډېر ښه ساده خلک دی نه د دېنه چې بره لر شئ بالاکور ته رتب ډېر ساده خلک دی او ډېر مسلمانان خلک دی سوا ډېر زرو نه خو لاړه په بره پنځه ډېر زرو شو لا روان دي ای خو لعلاکو ته رسېدلی نه دي دا خو دا نږدې نه دی کوم غټو ښارونو ته چې ور رسېدل یو قیامت دی الله دې معافي وکړي بیا میں اکاؤنٹ نمبر معلوم کر سیدھا ذکر انت خلق تپوس کر من امداد کا والغوار من مسجد تپیسے ما یرم اللہ نشو لی گلے صحیح اگر آسی ذمہ داری اگر سلدی خدای نے یرم پکار دا خلق گڑی وڑی سی چڑے دا خدای نے ریگی مورت میں اگر پتہ بولے گا میں اگر بیا اکاؤنٹ نمبر میں معلوم کر دا پریزیڈنٹ پریزیڈنٹ ریلیف فنڈ میں بس وقتی تاجر ریلیف رہ لے ما اعلان کم اعلان پریزیڈنٹ ریلیف فنڈ میں بس ریلیف فنڈ ہر بینک آف امریکہ کی جی ہوا خلی قاضی بینک اور ڈاؤن ٹاؤن کے لیے صحیح ابھی بینک پاکستان ہے بینک ہے خود اخلی ہمارے بینک آف امریکہ ہم مرد ہے ہر برانچ ہے اگر اکاؤنٹ پارا پیسے اخلی در پاکستان پر تاریخ کی رٹول نے بدترین زلزلہ دا شپگ دقیقے و تسکنڈا قیامت اور داغین آباد یو سل پنزو پنزو دش کے ڈالے آفٹر شاک لگیا دی رومان دے خلق کونو تنہ نوز لیے رہے کم دے نا آخو اسلام آباد کی رہے اسلام آباد کی رہے اسلام آباد کی پریو سکے نا نا پتہ نہ رکھے خلق بلدی ہونے جو اس کو علتہ سپاتی شیوی نہیں دی واڑ بلڈنگ وڑی کے بلڈنگ وڑی کے بلڈنگ نہ وڑی کے کور میں پاتی شیوی اسے پتہ ٹی وی وانے فضل اوف بالکل دا سے میدان شیوی او یا سبحان اللہ دا خلق غریبانا نصار نہ بجے دو منٹ کم پنہ بجے ایلہ سکولوں نے شروع شیو شپگا تک سکولوں نے دا سے ناس کی اما شمان ترو پکے ملک پرا دیں اللہ فصل بنو اشمان پہ یو اسکول کے ملک پرا دیں اگا میڈیکل ٹریٹمنٹ چم کی رکولاو اسمان لان دیں سکے اسپتالوں نے ٹوٹ رو کی اسپتالوں نے ٹوٹ رو کی کہ کم بلڈنگ بلان رہا کریک کہتا ہے نوتے نہیں سی لیکن جو اس دا پدا ٹی وی در پاکستانی وزیر اعظم کہتا دا سے بد حال ہو او مشرف نے کہتا دا سے بد حال ہو دنیا تے اپیل کوئی من سر ہیلپ کوئی سر اولی گئی جن کس جوندی چاہ رہا ہو باسو یا مڑی رہا ہو باسو بات پر خلال رحم کی کشمیر پاکستانی کشمیر دیکھتا انڈیا کشمیر کی تقریباً سلور سو کو سولہ آرمی بلاک دغا پہ رکھ رہے تھے بلڈنگ پہ پڑا تھا دو سو کے دو نیم سو آرمی والا
هغه په خپل دار کې اوسه بارې کې کېناست قیامت اخل غریبانه بیگا باران کې په جلای کې بهر په پارکو کې صحیح اوس حکومت ور ټینټن راړل په اسلام آباد کې ټوا کې مان سره کې نو هغه دومره تیز هوا ر ټینټینږي او ګور ورپسې باران او جلای الله اس کو سخت یخ نہیں دیا ہاں اللہ او دانن میں پتہ اخبار کے مستل وہ زلزلے نے لس منٹ مخ کی تو 846 بانے دا پا 858 رہ رہے در کر دا پا 846 وہ دا ازمکینا دا میجان ماران لڑمانان دا سدی انسیکس دا ٹھوڑ رہا ہوتا صحیح او خرون او غیان یو قیامت جوڑ کر مرغی وی یو تور تاو پا دا آسمان کی مرغی نکی نستے پا خبلو دا کی پا خبلو خبلو جالہ کی او اس پی یو قیامت شروع کر طول آسمان طرف دے خلی نولی او آواز پا او مرغان وی قیامت جوڑ کر سی قیامت را گئی یہ طول خلق سرائے بس شو قیامت شو صحیح او پدی اسنا کی غالم ارور میں اتبیگا خبر کولے وی اول خدا سے ایس کوئرس پانیت لا ایس کوئرس پانیت صحیح نوی یوسو جٹ کے جدا سے کوئی ایس کوئرس تو والے نوی دیا اپ ڈاؤن کی دا دا سکی دا دا سکی نوی جدا والے نوی دیا پا ساو تا کو نارت سروش یا سب اگر ہمالایا رہے کن ہمالیا چھوڑ دا دا دنیا اٹھولنا لوڑ دا دا اگر پتہ نہیں سورہ نور چت سے سگا ہو پلیٹ لاند لے سکن نا پلیٹ لاند لے سی اپوش کی مبارک نا یا نور بار لاو اللہ تعالی خپل کار خطوی جی خدای لیو قوت تن سوچے دغه دغه کنه افتر بعد من سره بټګرام کوستان سواد شانلا ټول څه سره دې خو څه سره تباشه دې تباشیم سے وسرت دے خدا زلزلہ تر ملتانا پورے تباہی کرے گا تر لاہور پورے گجران والا سرگودا اگر ڈیرا بڑا ہوا دہ ڈیرا زیادہ ہوا یا اللہ بل دری ڈیوریشن زیادہ دری ڈیوریشن خود منٹ ہی یا نیم منٹ ہی یا سو رہی پر سیکنڈ ہوئی دا 6.8 منٹ آلموسٹ سورہ شو 6.8 نو آلموسٹ 7 منٹس شو 7 منٹ کو خدا او کنا اللہ دی معافی ہوگی پھر آخر غریبانا اس کو ٹی وی بانے میں تل پدی حالت کیوں آخر کو ہم خلق دے گا نا پدی حالت کیوں زنانا غریبانا نے زنانا غریبانے فدا از مکن آتی سادر ایدان تسولی یہ خواہ لگی دا وہ منزول نے کہا بکو ہم اخوا خلق دے مسلمان خلق یا اللہ اف امن اللذین آیا بے خوف شویدیا کسان مکرو چی تدبیرو نیکڑی دینا کارا یخصف اللہ بے مل ارضا نو خصف دیتا ہوئی چی دا از مکن پکتا لارشی او خلق بن گوڑی یا بلڈنگونا تاسو نفر دلوائے دنو آئے چی جوان دی تیر کیا این یقصف اللہ بے ملورزا چکین اللہ تعالی دوی بانزمکا او یاتی او ملغذاب او یاراش دوی تازاب من حیثو دا داس جانب لالا یا شعرون چی دوی تے احساس نکے گی او یا خودہوں یا دے بے خوف شوید دینا چونی سی دوی اللہ تعالی فی تقلبیں تقلب مانا آمد رفت حرکات پا حرکت کو لدوئے کے فما ام بے موجزینا ندی دوی عاجز ان کی اللہ تعالی دا خدا ہی ڈیفیٹ کو لے خود نشی ہے نہیں خدا ہی ڈیفیٹ نشی ور کو لے او یا خودہوں یا دا چونی سی اللہ تعالی دوئے دا لا تخوف الفسد وارن ورکولونا فا ان ربکم تاکی سر پروردگارستا لرعوف الرحیم دیر میرا بارا دے و دیر رحم کون کے دے اولم یرو آیا دین بوری
الاما آسے تا خلق اللہ چھ پیدا کری دی اللہ تعالی من شین سشے چون دے یتفیعو زلالو جو خواہ گورا مائل کی گی سوری دے سشے سورے سایا مائل کی گی سوری دے غنل یمین شی جانبتا و شمائل اچپ جانبتا راس کا او چپتا راز جانبتا او چپتا یعنی دیکھو گورا چنور کل دا مشرق تراو کیجی نو دا ہر یو فیزیکل پارٹیکل سور کم طرف تے قبلی طرف تا اینا مغرب طرف تا صحیح بیا دنیم اورد نباد دا جی سور کم طرف تے چی نو اللہ تعالیٰ فرمائی ایون کافر چی اگا انکار کئی خدا تا دا سجدی لگولنا دیکھو اینا کئی خسور ہے کوئی مستقل پس جدہ پروت اللہ تعالیٰ فرمائی دے اینا کئی دیکھا دلہ میں فری ویل ور کرے دے دلہ میں سور کرے دے فری ویل میں ور کرے دے خسائے کو مستقل کسی دفر کرا صحیح آنے یمین شجائتا وشما وشمائل او چپ جانبو تا سجد سجد کیوں کہ اللہ تعالیٰ تا وہم داخرون اپ دے آلت کے داخرون چدوی سرنڈر کیوں کی دے اللہ تعالیٰ تا ایسائی سرنڈر کیوں کی دے اللہ تعالیٰ سلے پنور کے روانی دے دو سو زلو مغاڑی چھے زمان سائے دے پر دیز مکہ نہیں پڑتا نیرہ دے پر کنٹرول کی شتا نیرہ وَلِلَّهِ خَاص اللَّهَ دَفَارَ يَسْجُدُ سَجْدِكَئِ یعنی سبمشن کئی ما آغا مخلوق فی السماواتِ چھے پاسمانون کے دے آغا مخلوق چزما کے دے من دابتن زندسر متحرک زندسر متحرک زندسر والملائکہ فرشتے وهم لا يستكبرون دان سیزان لوی نگنی دسجدے کورونا اللہ تعالیٰ تا یخافون ربوں دو یریگ پروردگار پلا من فوقیم آغا اللہ چی دا پاس دا دوی دے دا پاس مانا چی پا ہر چا بانے کنٹرول بری دا پاس دا دوی دے مانا چی پا ہر چا بانے کنٹرول بری وَيَفْعَلُونَ دَا فَرِشْتِ كَيْمَا آکار يُمَرُونَ چِدْكُمِ دُوِتَ حُکُمْ كُوَشِ وَقَالَ اللَّهُ اللَّهَ تَعْلَى وَيْلِدِ لَا تَتَّخِذُو جِتَا سُمَجُوْلَ وَيْلَاهِنِ مَعْبُودَانِ سْنِنِ دُوَدْوَا یعنی دے یو نزیاد خدا ممن ہے دے یو نزیاد خدا ممن ہے خدا اکیو دے انما خبر دادا هو اله واحد دا اللہ تعالی معبود دے کیو فایا فرحبون خاص زمانہ اویرے گئی ولہو دا اللہ دا پارا دی ما غشی فی السماوات چی اسمانونو کے دے والعرض ازما کے دے ولہو الدین واسبا ارد اللہ تعالی دا پارا دا غلبا دین کو مانا دا غلبی دین کو مانا دا غلبی ندی دین تا دین زکوئی چی دے مختزی دا غلبی دے چی تا ریسا ملاوی قوت پی ورطا ملاوی تا ریسا ملاوی وَلَهُ الدِّينُ عَرَدِ اللَّهِ تَعْلَى رَبَارَدَ الدِّينُ غَلَبَا وَاسِبًا فَرْ اِوَرْ یعنی دا سے ندا چننے حکومت دے سبا بنی صحیح دے دنیا حکمران دے پارا قطویلے شے چننے حکومت دے سبا بنی استاذ صحیح حکمران اس دے ندے دبل اس حکمران دے سبا بنی نبی وَلَهُ الدِّينُ وَاسِبَ اَوْلَ دِيَ اللَّهَ تَعْلَى لَفَارَدَ غَلَبَ دَائِمًا اَفَغِيرَ اللَّهِ آیَا غِيرَ دَ اللَّهَنَا تَتَّقُونَ آیَا غِيرَ دَ اللَّهَنَا تَتَّقُونَ تَاسُ يَرِي گئی ادھا اللَّهَنَا نہیں رہ گئی دَ اللَّهَنَا غیر چکم مخلوق تستا ثبوتان اگئی نہیں رہ گئی دَ اللَّهَنَا نہیں رہ گئی وَمَا بِكُم مِن نِعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ اَوَاجِ دِتَا سُبَانِ نعمت فَمِنَ اللَّهِ دَادَ اللَّهِ جَانِبْ لَدِ سن نعمت چون دے دیکھو گورا شترجی دی بینا دی در چا طرف ندی اللہ طرف نا غزن دی شنوا دی در چا طرف ندی اللہ طرف نا زلد دی فنکشن صحیح کئی در چا طرف ندی اللہ طرف نا چا اللہ ہو گواری اب اٹھن والا آنچ چا اللہ ہو نو دنیا یو قوت لے بیسر وردی سنگے اس پمپ کو صحیح سوک والا پوشن کئی ہے سوک والا خلقی پوکی رکھ کئی سوک والا آخر کی بیفی صحیح کئی دعا آتا ہوگی اللہ تعالیٰ فرمائی یو یو شے پر کدا وشتان دی نا دربا دلتے و عرب رازی دا آغا بدن کدا مسامات نشتا نا وشتان سوری ندی دا بدن کی نشتا نا آغا یو منٹن دورتا نشی بزرے
دا هر یو د وشتو سورې دا څومره لوی د خدای مهرباني ده چې تن ورته ودرېږي صحیح ا بدن ځکه بدن خدای نه لوند بل اړې وبلې 92% حیواني بدن کې شته او بدی نو څنګه وبو خو چې ګرمي پر دینه خو ستیم کیږي اسه کی هغه ستیم کیږي چې ستیم کیږي نو که دا ځنه د ستیم کیږي خو ته بوش وو بشلې کی سره بوش لګي او فلیټ بشو بچي صحیح نو دا مسامات الله تعالی پیدا کړی دي تا ته کله احساس وشي چې سټیم بار راشي او کله تا ته احساس دي چې عمل روان دي او ایکشن سي روان دي نو الله تعالی فرمایي دا څومره نعمت سي ماته ستا نظر کړي دا ټول الله طرف نه دي وَمَا بِكُم مِّن نِّعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ ثُمَّ إِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ بِأَكَلَا تَكْلِفْ فَإِلَيْنُ دَعِ اللَّهِ تَعْلَىٰ تَجْحَرُونَ الزَّعْرَيْ كَوَيْ ثُمَّ إِذَا كَشَفَ الضُّرَّ عَنْكُمْ بِأَكَلَا تِلِرِكِ اللَّهِ تَعْلَىٰ تَكْلِفْ تَعْزُنَا إِذَا فَرِيقٌ مِّنْكُمْ نُفُورًا يَوْدَلَ اسْتَعْزُنَا بِرَبِّهِ پَرَوَدِگَارْ فَرْسَنَا يُسْرِكُونَ شَرِكَانْ پَيْدَا كَيْ لِيَكْفُرُوا بِمَا آتَيْ انجام کار دا دے یک فروچ دینا شکریو کی بیما آتے ناو پاگا شیر چور کردے منگ دویلا فتمتعو انجوائے کئی فتمتعو مانا انجوائے کئی فصوف تعلمونا خزر دے چے پوئے بشے خدا دا خدا نعمتونا انجوائے کول او اوبیڈینس نشکارا کول بذی انجام بسی جدی با انجام سی وَيَجْعَلُونَ أَوْ دَاخِلَ الْجُورِ لِمَا لَا يَعْلَمُونَ لِمَا لَا يَعْلَمُونَ أَغْبُطَانَ دَارَ لَا يَعْلَمُونَ چي پرسه باندې نه کوي نصیب نه وي د پاره حصے مقرر هي اې د پاره حصے مقرر هي چې دا منشتا یا دا نظر تاسو نظر پېژنئ دا منشتا یا دا نظر د فلاني بت پاره دا د فلاني بابا د پاره دا خدای بنده دا عبادت کوي عبادت صرف چاره پاره کی اللہ دا پارا وَيَجْعَلُونَ دَي گَرْضَي اِمَا آغَ چَا دَ پارا لَا يَعْلَمُونَ چِ غَوِ نَبُوئِگِ نَصِيبًا حِسَا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ دَا غَشِنَ چِ مُولَ وَرْكَرِ دَي تَلَّا اِ قَسَمْ فُقْدَي لَتُسْعَلُ اللَّهِ یقیناً تَاسُنَ بَتَفُوز کوئشی عَمَّا كُنْتُمْ تَفْتَرُونَ دَعَاشِ چِ وَي تَاسُو چِ افتراو فَبْرِكَيشن مُكُو وَيَجْعَلُونَ لِلَّهِ الْبَنَاتِ ادا مشرکان جوڑائی نسبت کے اللہ تعالیٰ تنونا مشرکین مکہ کی یو ڈالا اگر بھائی دا فرشتے ٹوڑے دا خدای لونا دی دا ٹوڑے دا خدای لونا دی سبحانا پاکی دا اللہ تعالیٰ دا اولادا وَلَهُمْ مَا يَشْتَوْنَ اس اللہ تعالیٰ فرمائی چھ ماتے خدا ٹریلین او زیلین لولا اٹریبیوٹ کلی دے کہ دا فرشتو تیدا خدای تا معلوم دے وما یعلم جنود ربک الا هو دا خدای دا لشکر و تیدا سوائے دا خدای نبل چاہ تا معلوم نورا دا فرشتو تیدا سوائے ٹریلین دی زیلین دی اللہ تعالی تا معلوم دی ادا ٹول اگا مشرکان بوئے دا دا خدای لونہ دی اللہ تعالی فرمائی پر مائی دا زمرہ دیری لونہ را تا پلی دی ازان لے ولو نر برداش کئی جوندے در گور کئی زندے در گور کئی صحیح نو مال لونا ولهم ما یشتون ادوی د پار اغه چې دوی غواړي نظامن ته واجب تقسیم ده صحیح سوره نجم آیت نمبر 23 ان الذين تكفرا كفار لا يؤمنون بالاخره چه ایمان نہ ساتھ اخرت والے لا يسمون الملائكه اغين منكي دي فرشتولا لا يسمون الملائكه نمونا و صفات بیانے فرشتو دے پارا تسمیت الانسا ناما دا زنانو ناما دا زنانو وما لهم بی علم من علم نشتر دویل ردی بانے سپویا و دلیل ردی سب پروف پر سر نشتا چکنی فرشتی خود دی فرشتا نخل دا او نسر اے دے دا یو بل کسی مخلوق دے دا سر اے یو بل ما لهم به من علم نشتر دوی ده پارا ده بانی اس علم او دلی ایت تبعونا الا الظن دوی نفالو کئی الا الظن مگر خپل تخیل
دا فرشتو ته جنکای وی بیا د خدای لونه وی د دې حقیقت سره څه تعلق نشتا دا څه دا د تخیل دی دا د خیال دی ان یتبعونا الا الظن سوره زخرف په دې ځینځم پاره کې وی تیڑا مکو آیت نمبر اولس اتلس او نولس تیڑا مکو بلکہ شپارس اولس اتلس نولس ام اتخذا آیان ورد اللہ تعالی من ما یخلقو داغ مخلوق نچ اللہ تعالی پیدا کئی بنات لنا اللہ تعالی دزان دفار صرف لونا نیولی لکسن تی تاسو وائی واسفاکم بالبنین او تاسو لے ترجیح در کرے پزامن دیکھ تاسو لونا نبرداش ہوئی مشرکین مکہ ایو بلون نبرداش ہوئی وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ أَكَلَتْ بَشَارَتْ وَكَيْشِيَوْ دُوِتَا بِمَا ضَرَبَ لِلرَّحْمَنِ فَآغَا چِدُوِيَ بَتُو جِدُوِيَ ثَابِتِ رَحْمَنِ لَبَارَ فَيَتِبَادِ صِفَتْ یعنی فرشتی لونا فرشتے اللہ تعالیٰ فرمائے کہ دیل بشارت ورکنے کہ دلور دے پیدا کی دو چلور دے پیدا شوی دا زول وجو مسودن اگر دی مقبد تور شوی وہو قدیم ادے راڈک شی دغم سوئی سوئی او من ینشو فی الحلیا او من ینشو فی الحلیا آیا دا سے مخلوق چدا ہوئی تربیت کی گی فی الحلیت پگانا کی پس کی زکر دشدو کار سی تجینا کو کار سی آرٹی شیئر کرو کار سی رابن سمیت کرو صحیح ہے کہ نا نصب آخری جولری ڈریسز لپسٹک میک اپ صحیح دیوی دا تبی نمبر داشت کرو وی او من ینشو فی الخلیا آیا داس مفلو چی داغی گروت کوئیشی دا غی براٹ اپ کو رہے شفی الحلیتی پجول ری کی پس کی پجول ری کی وَهُوَ فِي الْقِسَامِ غِيْرُ مُبِينَ او دوی پا جگڑا کے غیر مبین کلاں غلب مردن کی ندی نوز دوی کو ٹرائبل لائف ہو دیتا پا ٹرائبل لائف کے دا سے مخلوق نو پکار چی دا غوی براٹ اپ پجول ری کی کے دا دوی تا خود دا سے مخلوق پکارو چی دا غوی براٹ اپ لاشنکو پکی کے دا خبر دکا ٹرائبل جون کا اتار دا پکاری دیوی آیا دا سے دا اولاد چی پا جولری کی و براٹ اپ کیجی دا پاس ویسٹ آف ٹائم دے صحیح مالا کو آغا اولاد پکار دے چی پا سوٹس کی پسے کی پسے کو یک کی پا چلو یک کی پا کلاشن کوپ کی پا دی چیزوں کے براٹ اپ کیجی سکے مو کو جگڑ مار خالو کی جگڑے کو جگڑے کو مو لے فائٹرز پکار دے دا روی تصور اوی ہر چی دا زنانہ دی دا دا جوی پا جوان کی ہم اکثر جذباتی کی گی آرگومنٹ نہیں شکو لے سکی گی دا احساس تیز بھی کر دا زنانا احساس تیز بھی نو دا احساس کی گی زر بس زر غصہ شی خبر دین کرال وہ فی القسام غیر مبین نو دا الفاظ پا جنگ کی ہم کل اخبر خبر آرگیو کول نشی یوا یا دویا مانا وہ فی القسام غیر مبین دا دا اسلحی پا جنگ کی ہم دیرا کم تر بغالب کی وَجَعَلُ الْمَلَائِكَةَ اس اللہ تعالیٰ وہ یو طرف تا خدا چھے فرشتو تا دا خدای لونا وی وہ ایراد چھے دا خبر اور طرف فیصلہ کو دا دوی دا کم زین دا سورس پیدا کردے چھے فرشتی خزی دی لنبے خود فرشتو خزوال ثابتو دا یو مسئلہ دا لیٹر آن بیا دویم ایشو تا بزی چھے دا خدای لونا دی وَجَعَلُ الْمَلَائِكَةَ او دے گرزولی فرشتی الذين فرضوا عباد الرحمن يا وي بندگان در رحمان دي عباد هم عباد الرحمن يا وي بندگان او سلو در رحمان دي اناسن ابوي نے جوڑ کڑے دے خدے نو دے کو گورا اللہ تعالی فرمائی چی دوی تا دا معلوم دا چی دا فرشتی خوزی دی دا سنگ معلوم کردی دا اشہیدو خلقہم
اشهدو خلقهم آیا دوی حاضرو دا دی فرشتو دا پیدایش وقت کی لکه منگو دے پلے برروم کی دی نرسن کو دی سکو چه فرشتی پیدا کی دی دی نرسن کو میڈ وائف ہوئی ورده صحیح ورده میڈ وائف یا نرسنگ وائف ہوئی ورده صحیح لیبر روم کی شکار کئی شکر از زنانا بچے پیدا کی گی نونم بے پتا چاہتا لگی چالک پیدا چاہتی جنہیں اگر خد دیتا چکمہ میڈ وائف کی نرسنگ ہوم کی آپ اسکے پر نرسنگ کی تدور سوائے دائی تدور دائی وائے دائی نوٹول نوڑان دیتا بچی دی ناری نوالی زنانا والی پتا چاہتا لگی دائی دا او دیو جن شریعت اسلامی کی گورا اسے خدا اللہ تعالیٰ و شریعت اسلامی دا گواہے نے او سائٹ تکڑی دا چی پا کریمینل سائٹ با دا بلکل پا گواہے کی نا انوال کی خدا پا کریمینل سائٹ دے نو بد دراب کرے دا چی پا کریمینل سائٹ دے دیر گواہے تصور نیشتا پا کریمینل سائٹ بانے دا او داغی وجہ دا دا میں ربانی دا چا سرا زنانا و سرا شد و سرا زکا انسانی نیچر دا دے چی دے قاتل خو معاف کی خو گواہ نماف کر قاتل خو معاف کی ایک طرح میں دشمنی دا نو قاتل ہم چی بھی نو آغا آغا کم مدعی چی ردہ پا خلاف بھی آغا معاف کی خوشی چاہ رہا خلاف پا کوٹ کے گوائی کری وہی تا طرح میں دشمنی دا دے خوشی سے کول نو حق وردہ خوطا رہا ماں سپلا روالی دا چی تا ما خلاف کوٹ تلڑے ہوتا تستیفائی کرا شایدی دے ہوکرا تا سرا نو خلق بیا قاتل سو کوئی نی ابی علمون دے پختنو بادر کے دغه یو په څون وځه کې څوک دوايي کوي پردای دښمنۍ په سره راځل دي صحیح ده کایې دښمنۍ او کوم مرض باندې وکړه نو اوس په دې باندې ورو ټریک ملاوي شي ټریک باندې ملاوي شي مې چې ورته ورپاس کی چې نو بس ته بیا ځنه د قبر ځای ومنه څوک د قبر ځای ومنه نو په نیکس پېښه کې د کنفرمیشن د پاره چې کله هغه مدعي کور او سره رابطه وکړي ویره بس زدا دښمنۍ په سره نشم راځي معذرت ورته وکړي وډرا کی پر بیان سم کی هغه وډرا کی نو الله تعالی نه غواړي چې زنانه په دې مشکل کې پریوزي لہذا د کریمینل سایډ نه یو سایډ تکړي صحیح خوص بازی امور هغه وي چې په هغه کې د دوه خدوم ضرورت نشته یو وخت د گواهی لپاره کافی ده لکه دا کیس لکه لیبر روم کې بچي ژوندې پیدا شوه کمل پیدا شوه کمر پیدا شوی د مور د خېټه چې دنیا ته راوته نو مړو نو نو ولا غسل شته نو ولا کفن شته نو ولا جنازه شته خبر دین کړه له بس سړې به یو سی او د سبا قبرستان کې به دفن شي صحیح او کده را اوته د مور د خېټه نه ژوندې او سمره ژوندې که عادي طریقې سر را روانه نو عادي طریقه دای چې سر مخ کې راوځي او خپې دا ورستی نو که په عادي طریقه را روانه نو چې دې تر دې تاسو نوم وای ورته تر دې نامې پورې چې راوته نو ژوندې او هغه نه پس مړ شو که تر دې راوته ژوندې او بیا مړ شو نو حکم دې مړ دی حکم دې سره د مړ دی جنازه یې نشته مسنون کفن یې نشته بس دې یو کپڑا کې بند کې او یو به سي او دفن دې کې خبر دې کړه له او که تر نامې پورې چې دې راوته لا ژوندې و خود نامه نه باب بیا مر شو نو د جنازه هم کیږي او د میراث حکم ورته متوجه کیږي ځکه د دنیا ته ژوندې راغله ده د دنیا ته ژوندې راغله ده که په غیر عادي طریقه باندې را روانو په وړاندې او سر رسته کله بچی داسې پیدا کیږي په وړاندې او سر رسته وي نو په دې حواله چې کده تر نامه پورې ژوندې راووته نو تر هغه پورې ژوندې او بیا ورستو مړ شو نو دې مړ دی دې بس کنسیډر کیږي مړ خو کده تر سینې پورې ژوندې راو دا ځکه دا وایټل پارت دی دې غاړه چې روان دی نو تر نامې پورې کنسیډر کیږي ژوندې ویل ژوندې دی خو دا غاړه چې روان دی نو تر سینې کده ژوندې راو وتا سینې پورې کړه راته نو ژوندې او سینې بعد بیا مړ او د جنازه هم کیږي د میراث حکم ورته متوجه کیږي صحیح اوس د دې پته به څوک ورکوي چې دې تر فلاني وخت پورې ژوندې و یا ژوندې پیدا شوی دی خو چې څنګه پیدا شو نو فوراً مړ شو ځکه په دې باندې ډېر احکام مرتب دي صرف د جنازې نه د میراث مسله اهمه ده ځکه بلا ډېر خلک هغوی دا کلیم بیا مني نه وایي ژوندې نه پیدا شوی مړو ځکه ژوندې پیدا کړي پلار یې مړ شوی دی
اور مرگ نہ دو سلو میں کے بعد بے پیدا شو اس کے مر پیدا شو تو میراث ورثہ منتقل کی گنا میراث ورثہ ہاں منتقل کی گنا نو دغموری دغموری چھ کون دشو دا اگے تو صرف د خاون پر مال کی حصہ ملاوی گی چھکے ملاوی د خاون د مرگ نہ بعد ورثہ مال کی حصہ ملاوی گی خو کہ دازویہ د خاون د مرگ نہ بعد ژوندے راوت یو منٹ دا پارا یا نیم منٹ دا پارا او دا پروش پا کوٹ کے چی دے جو اندیو خو بس یو منٹ بعد مر شا نو اس دا غپلار مال ٹوٹل با دیزوی پا ناو بانے منتقل کی دا محکمہ مال او دا ریوینیو پا کاغذونو کی لبنون کی خودشی او دا دو پنون بانے با ہاں اگا پراپٹی اگا منتقل کی گی او چونکی دے مر شا لہذا دا دنا با مور تا حصہ دی بیا دا دنا با مور تا حصہ دی نو اس دا اگا خدے دا اگے کم لیورونا تاس لیور وائے دا اگے کم لیورونا چیدی دا خاون درونا ہے اگے یہ خبری تو تیار دی چی دا اگے شدر تا چی پردائی شدر دا اس زمانگا رو رو مرشو ہے دے دیتا دا دم رئیسا نو رو ملڑا چی او کھر نخو آگا وقت میراث مسئلہ متوجہ کی گی صحیح لگے سے سوپر پلاب جاندے وقت میراث منتقل کی گیا میراث پلاب منتقل کی گیا سڑے مرشی خبر دین کے رال نو اس پدگا باندے دا دمرا ہم مسئلہ مرتب کی گی خو بیا ہم پا گواہی کے دغا اکی و خضا دائی دائی چی بس صرف دا ثابت ہوئی چی دا خضا درخ جنان دا لیکن خو بیا شہادت مسئلہ دا او کہ لس شہادان ہم تبو دے لس وڑا پا دالن کی دا ثابت دروغ ہوئی نو دا قاضی خود شلو کرتا نم بیا شہادت نا قبلے صحیح اگر وہ قاضی انتا پا دالن کی دا تا تر شلو وڑا دا خرز آمن ناوز دی او بات بات نو درخ جن دی پروفیشنل دی نو چې کله د ګواه خبره مونږ کوو نو د هغې متعلق دا پرو مې چې دی دروغ نه وایي دی دروغ نه وایي که قاضي په خپله نه پېژني نو د ده متعلق انویسټیګیشن کوي پولیس څه کوي انویسټیګیشن کوي رپورټ ورکوي چې دا کوم سړي ګواهي ورکړې نه دا سه ریلایبل سړی دی دا څنګه دی دا صحیح سړی دی دا بااعتماده سړی دی فبریکیشن نه کوي نو د ښځې متعلق چې دا مشهور دی چې دا ریلایبل ښځه ده نو بس د یوې ښځې ګواهي هم کافي ده په دې کیس اللہ تعالیٰ فرمائی کیا شاید و خلقوں آیا دوئے حاضر شود پیدائش دوئے تا نوز دیکھو گو رہا دروغ جن سڑی خود دروغ ویل عادت وی دروغ جن سڑی دروغ ویل عادت وی زنان پیدا کلی کیا ہو کاکا و خدای دیو بخی پس دا قدر حادث دا دیر مبالغی والا خبر کولے صحیح دا سی خلق کو مناو کو دا دیر لولے قسم مبالغی والا دیر مبالغی والا خبر کولے نو دا کدونه دا اوس حلوین کې د ځړ قدوان چی او کله کله ډیر غټ غټون وي صحیح نو هغه وی دا خلکو ته لګیا او وی په دهلی کې ما وی یو کدولی دلو او دا قدم تقریبا شپږ فوټه وی زما غوم دې د قامت سره چې دا کدونه به یو طرف ته قدرې ده نو بل طرف ته نه ښکارې نه شه کمال خواہو حضور اللہ کو بات جو ہو گئے ناغوی ویچے یو کدو نا صرف دائم نہیں ویچے تمام انیو سڑے اگر طرح ویو آسوا ہوں گا لکڑا بو گا سڑا ناغا لکڑا مخصر بند آگا تو کامت بنی میرا زیادہ ہوا ویچے زمام انیو کامت سڑے چدا لکڑا دا سنیق او درئی نوی نسڑی اکاری لکڑا اکاری دا غیشاتا صحیح مردو خبر اکرا نوالتی او بل کاکاوم ناس دو اکاوم دیر اللہ لیو اگوی ماوی پا بمبائی کے کم زی بمبائی کے وی علتا میں یو دیگ تلو جوڑی دو صحیح جوڑی دو یو دیگ جوڑی دو او وی تقریبا شپک شلی مستریان پکی لگیا ہو پا یو دیگ بانی یو سلو شل کسان لگیا ہو اوی دی یو سلو شلو کسانو دا دیکھ جوڑو سٹکان تا سٹک وائی سٹکان ور سرو خوی دیو بلن دوم را لگ لگیا ہو دی گنو کی چی دا سٹکانو آواز دیو بلن آوی دا اگا بیا خالا لی نا دیرون بری سڑی دو دیوانی افیک شروع کر وی دا دروغ دی وی دا دروغ دی وی دورا لوی دیگ نشی کے دی دورا لوی دیگ نشی کے دے آگا ورتے نا کہ دورا لوی دیگ نشی کے دے دا کرو گا سی پخے
یا در پختانو مشرانو دیر لالیانو تا بس خوب دا حجرو کی بنا سنش پیس کار رو دا اجرامی تے سوالے وَجَعَلُوا الْمَلَائِكَةَ أَشْهَدُوا خَلْقَهُمْ آیا دوی حاضر شوی دی پیدائش دوی تا نو اس ماتا اس طویل دروغ جن سڑی خو عادت وی دروغ ویل من گوی دا پلانے پا دروغ باندی شخن نوی تا شخن پی جنے شخن ستا وی وش کئی ویے کئی وی لٹر گئی صحیح یعنی خوراکو کی کٹ رکھ تھی بیائی واپس راولی او بیائی مدی دا شخن وی صحیح نو ازمون کوتن کے یو ضرب المثل لے وی دا فلانے پا دروغ و شخوند نوائی یعنی دروغ و شخوند دروغ دا عادت تے دروغ دا سرے یعنی دے پہ خلوم نکو دے بردرہ سراؤزی دے خبرت دین کرالا نو صلی اللہ تعالیٰ فرمائی چی دا خو حبیچوال دروغ جنو غادی دروغ جنانو نو کو دی ویلو چی آو چی فرشتے کل پیدا کی دی منگا التو بطور دائی دیو جی منتا پدرشت دا سپیدا دی جینکہ پیدا دی اللہ تعالیٰ رسطوار میں گوار کوا چکہ دا خبرہ موکڑا نستکتب شہادتو یقینا لکلے بشدا شہادت دوئے اصرف لکلے بنشی ویسالونا دوئینا بسوار کولشدت قیامت پورز مالے چوز دا اپل پریزنس او دا غوینا چھ مکمہ کڑے چھ فرشتے دا برت وقت کی منہ کتلے وے دا خضے پیدا دی اللہ تعالیٰ بورتے دا اسکرو کے جلتا دا بے اوبل عذاب دوزی پر سٹ کی پریزی نو واپس پر سبق تا وَيَجْعَلُونَ لِلَّهِ الْبَنَاتَ وَدُوِ جُوْرِ اللَّهِ تَعْلَىٰ لَفَارَ لُنَا سُبْحَانَهُ پَاكِدَ اللَّهَ وَلَهُمْ مَا يَشْتَوُنَا عجیب خبر ادا دیتا ہے تصور ہیڈن پروت تے او عجیب خبر ادا دوی دو پارا ما يشتَوُنَا آغا شید چی دوی اگواری یعنی ناری نا زان لکھو یو جی نینا برداشت کری تو خدا ادا دم ر اکرا چی خبر ورکرشی یود دویتا خوشی نائے بانلے زول وجو گردی مفتد مسود دل تور شوی وو قزیم ادے ڈک شوی دغمنا یتوارا من القومی ادے دا سے تواری دیتا ہوئی دیکھو گورا چی لکا آج بیٹی نگوان دے چیو منی بیجی ستر گور سر نمیلا ہوئی یہ تواری ہوئی یتوارا من القومی پٹ پٹ گردی دے دا قومنا من سوء ما بشر بے دو وجد بدائی دا خبر نا چھ دلوال کریشے وے دے چھ دے بوسما توئی یا لکا ستاوئی چھ دور پیدا شوئی دا نصرف دا تقوسی لانمو کی دام زوئی دا پارا مرگو صحیح ابیا باغی فرد سدے اکرو ورسرا یوسرا دے سو اکرو نو سیو ٹریڈیشن او یو رواج او رسم چھ پیو خطہ کی روانی سو چھ دا غر رواج سر نزی ہر طور پر ملامت ہوئی اگر چھ غر رواج نہ روائی دے وجہ منگا رواجینا پر خودے نشو چھے خلق تو زور تن ٹنگی گو صحیح دے خلق تو زور تن ٹنگی گو زمانگا شیخ صاحب فرمائل چھے دین آغا شہد ہے دین آغا شہد ہے چھے لسلی پزین کے دائی چھے کدا کار میں نو کو نو اللہ و پیغمبر بس ہوئی تحفظی دائی زین کی بھی ضربیش ہے چھے کدا کار میں نو کو نو پتہ رہی ہے دا دین میں او شکر زین کے دارا شی چکہ دا کار میں نو کو عزیزان با مسوئے دنیا بسوئے دا بہر واج دے دا بہر سوچھے در اگر سنگو بہترین شیخ رحمت اللہ علیہ سنگو بہترین دیفنیشنو کو کدا کار میں نو کو خدای و پیغمبر بسوئے دا دین دے کدا کار میں نو کو دنیا بسوئے دا سوچھے دے دا رواج دے یتوارا من القوم دے پٹ پٹ گرد دے قومنا من سوئی ما بشر بے دو وجد بدائی دا خبرنا چی دلوال کرشوے دے ہو جیسا کئی ایم سکو غلاؤن دے دا سوچ دے ایم سکو غلاؤن چی آیا اساتم دا جنے غلاؤن پا زلت او پا رسوائے ہیں ان دے پا دی فکر کی پروتی چی کدا جنے اولاد دے کہ جو اندائی میں اس خیر دے ذلت اور رسوائیتا ہمیں سر ٹیٹ کرے خالی جو سن رہا ہوں رابانے بدائے ہوئی ماں با سر ٹیٹ کرے یہ ذلت بغاڑا کہنے یوا دویوں مانا دا آیت دار چی ایم سکو علا ہور آیا جو اندائی اساتا ہم دا جنائی غلا ہ
شاہون پزلت اور رسوائے، یعنی پحیثیت دا اولاد بین ساتم، پحیثیت دا او پحیثیت دا یو کنیز بے ساتم، پحیثیت دا یو سر وینز بے ساتم، از وینز وائے پحیثیت دا وینز بے ساتم. منگا وطن کی ضرب المثل لے وہ اسے چچ خزلہ بگئی، چچ خزلہ مانا یعنی دا صفائی او زینتر ور پکئی پاکی بگئی، دا یہ دوئے مانا چی یو تصور خدا لے. ام یدسو فی التراب یادا چی زندے درگوڑ کی پخاورو کی الا خبردار سا اما یخکمون. اللہ تعالیٰ فرمائی داروان دنے تصور چی فضلت و رسوائے ساتھی او دا اولاد شان و لنور کئی دا دیر ناکارا فیصلہ دا، او چی دا زندے درگوڑ کئی دا خدا غینم ناکارا دا. الا سا اما یخکمون وی خبردار دا خدا سے خبر دا دا شیئ من کئی غلط کا خدا بے خوب آسا اللہ سا ما یحکمون خبردار دیر ناکارا فیصلہ جدا تاسو کبک ہوئی. للذین کسان دفارا لا یؤمنون بالآخرہ چیمان نسات آخرت بانے مطل السوئے ناکارا صفات دیا وید پارا وللہ اللہ تعالیٰ پارا المثل الاعلان والصفات دی وہو العزیز ادا اللہ تعالیٰ بغلب مالک دی چکل نیول کئی نو انتہائی قوت سر کئی نیتا قوت مالک دی چچارہ سزاور کئی نو انتہائی قوی سزاور کئی الحکیم خود حکمت مالک دی بلا دیر و بدانو لے وقت ور کئی سزا نور کئی دی کسی حکمت بھی. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء المرسلین محمد و علی و اصحاب اجمعین. اللهم ربنا ارحمنا بالقرآن العظیم اللهم ذكرنا بالقرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا واذكرنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار. اللهم خير.